د بخونکي او مهربان خدای په نوم درنو کتونکو زه یم ستاسو ورور ستاسو کوربه حبیب الله همدرد او تاسو ګورئ سما پښتو. درنو کتونکو حال فلحال په کراچۍ کې یو، نن د سره یو ډېر ښایسته پروګرام شریکوم. درنو کتونکو څنګه چې ما تاسو ته وویل چې په کراچۍ کې یو، په کراچۍ کې تقریبا زموږ 15 ورځې وشوې. نن راغلو د مدرسې ته او دا مدرسه چې د سره زما ډېر زیات یادونه چې د هغه تړلي شوي دي. ولې چې دا مدرسه چې وه د دې باني جناب شیخ القرآن حضرت مولانا هدایت الله صاحب و الله پاک دې د هغې نور چې دی د نور نه ډک کړي. نو دلته ما په خپله ډېر وخت چې دی ترجمه د هغه نه ویلې دا کتابونه خو ما نه دي ویلي باقاعده توګه باندې، خو دلته مې د هغه نه کم از کم ترجمه ویلې او ډېر وخت او تر ډېر وخته پورې ورسره وم. یو ډېر خوږ او یو ډېر دروند، یو ډېر قابل، یو ډېر ولي الله بني آدم و. الله پاک دې وبخښي. نو د هغه وجې نه د دې مدرسې سره زموږ مینه، زموږ ناسته پاسته دلته هغه بیا زموږ د قاري صاحب سره، د قاري محمد یونس صاحب سره چې دی جوړه شوه. بیا د دیو بچوړي زامن او د دیو د مولوي صاحب هغې زموږ سره زموږ په دې سکول کې بیا ډېره موده سبق هم ویلی. ډېر قابلان ماشومانان الحمدلله اوس عالمانان دي، فارغ دي. چې دغه د مولوي صاحب هم یو خوب و، زموږ یو خوب مو الله دې بریالي کامیاب لري او الله دې له مستقل مزاجي ورکړي. د ننني پروګرام جوړولو اصل مقصد دا و چې دا خبرې چې زه کوم نو دا د نن نه 22 کاله زړې کیسې دي، خبرې دي. د هغې نه پس اوس سچویشن دی. رالم دې مدرسې کې مې ماشومانان ولیده، نو تبدیلي مې دا ولیده چې الحمدلله ماشومانان چې دي هغې ښکلې په سپین ډرس کې په کراچۍ کې د اوبو هم ډېر کمی د هغې باوجود ښکلې ټوپۍ په سر ډېر په منظم انداز باندې مې دغه مدرسه ولیده. ډېر زیات خوشحاله شوم او ډېر وخت پس چې د قاري صاحب سره ملاقات وشو. خو یو مسله مې دا ولیده چې مدرسه چې ده هغه ودانه ده او ماسپښین دې وایي چې بیا ماشومان د دې نه هم ډېر زیات دي. خو آیا دې مزید د جامعې په شکل کې د باقاعده د کتابونو په شکل کې په تېره کې شروع شوي اوس آیا دي نه دي؟ نو دې حوالې سره ما ویل چې تاسو سره یو څو خبرې شریکې کړم. نو زموږ قاري صاحب چې دی قاري محمد یونس صاحب هغه زموږ سره د هغې نه به یو څو تپوسونه کوو. قاري صاحب اول خو راته دا ووایي چې الحمدلله په دې نږدې ورځو کې په مدرسه کې څه تبدیلي په نظر راځي که څنګه؟ تبدیلي خو ډېره ښه راغلې ده. ځکه چې واړه هم زیات شو مدرسې کې، سبقونه لکه یونیفارم هم موږ کېښو ماشاءالله. او اوس خو دا بچی مې دی او نور وراره مې دی د دوی دغه سره په علم په دوی خپل علمي دغه سره ما سره خپل دومره علم نشته. نه دوی خو لکه ځوانان هم دي که نه، جذبه هم ده. توجه دغه زیاته ده چې مدرسې ته ډېره ترقي ورکړه په دې دغه سره. ښه شوه که نه؟ او ډېره څه په راته په تېره کې یو وخت کې چې دی په دې کې باقاعده چې دی د کتابونو هم سیسټم و که نه؟ هغه سیسټم و شته که څنګه او ولې څه وجه وه چې هغه سیسټم ترتیب موږ دا جوړ کړو چې هغه سیسټم هم مخکې علماو زموږ سره لکه ډېر قابله علماو، نو دې منځ کې لکه موږ نه هغه علما خو لاړل، دنیا نه هم لاړله او لکه موږ هم دومره دغه نه وو، تجربه نه وه. اوس خو کوشش دا دی چې دا هلکان دي علیمان دي انشاءالله یو کال به وپورې حدود جوړ ترتیب برابر کړي، کلاسونو له ترقي ورکړي، د حفظ ناظرې دغه وشي. هغې نه بعد به انشاءالله کتابونه ترتیب هم شروع کړو، بیا به کتابونه شروع کېږي دور حدیثه پورې بیا ترتیب کوو. نو څه ګڼې اوس چې اوس سره کمې کمې شعبې دي او څومره ماشومانان دي اندازه؟ اوس حفظ دی، ناظره ده، قاعده ده او ورسره ترجمه هم ده. ښه، حفظ و ناظره، قاعده او ترجمه ورسره ده. ترجمه به څه ټایم کېږي په دې مدرسې ټایم؟ مدرسې ټایم کې هم دي، کلاسونو ټایم کې هم کېږي، ماسخوتن درس هم د قرآن ورکوي د ادریس. ها ادریس مستقله درس ورکوي ماشاءالله. ډېر شکر دی کتونکو. په دې دا مدرسه چې دا بیا خصوصي دا منبر چې دی نو دې د قرآن ډېر لوی خدمت کړی. دلته د قرآن ډېر لوی خدمات شوي او روان دي. دلته په باقاعده توګه چې دی د کال 12 میاشتې چې دی د درس قرآن پروګرام وي، هغه د کم پروژه کې چې بیا دوره کېږي، غټه دوره، هغه هم دلته مستقل کېږي. او الله پاک دې دغسې دا مرکز ودان لري، ځکه چې دا مرکزونه نه وی نو د خلکو د رشد و هدایت او د خلکو د عقایدو جوړېدو خو بله ذریعه نشته داسې مضبوطه لکه کومه چې دا ده. قاري صاحب که لږ راته ووایي چې کوم وسایل چې دي ستاسو دې وخت کې د استادانو تنخواګانې، ترتیبونه او بیا که د غټې مدرسې ترتیب جوړ شي نو د هغې دپاره دغه فنډینګ منډینګ یا د هغې دپاره چې دی د اخراجاتو څه لاره شته حال فلحال که څنګه؟
داسې خو لار نشته خو چې مدرسه ترقي وکړي او هغې ته چې خلک وګوري که نه چې یاره د مدرسه کې کار کېږي نو بیا هر سړی د خپل دغه نه لکه اوس مناسب تعاون کوي خو چې مدرسې ترقي نه کړي نو اصل کې خلک اعتماد هم نه کوي دا خو نور خو تعمیر هر څه موجود دي زموږ سره کمرې هر څه برابر دي او لکه چې دا کتابونو ترتیب موږ بیا کېږو طلبا به کې دم زیات شي نو بیا چا د سړی وینا هم کوي بار ته نو سړی وینا هم کولی شي دا مدرسه ده او دې کې طلبا دومره طالبان دي موږ سره علم حاصلوي انشاءالله چې هر سړی بیا ښه په دغه سره بیا تعاون کوي ډېره مهرباني موږ ته داسې خبرې نه کول نه راځي چې چا سره د سړی متاثره کړو چې هغو ته ووایو چې راشئ دا مدرسه وګورئ حالات نو کار خو روان دی زه په دې ځای کې یو خبره اېډ کړم درنو کتونکو څومره چې زما غږ اورېدونکي هغه په پاکستان کې دننه دي که په بهرانۍ دنیا کې دي که په اروپا کې دي که په خلیج کې دي هغه ټول زموږ مسافر وروڼه چې دي هغه زموږ شتمن وروڼه چې دي د هغې نه به یو خواست کوم د قاري صاحب د دې مدرسې دپاره چې دا مدرسه چې دا په دې کې الحمدلله ډېر ښایسته کار روان دی دغه ماشومانان تاسو ولیدل د هغې سبقونه د هغې انداز د هغې دغه شمېره هم تاسو ولیده نو دغه ټول نه به دا خواست کوم چې د دې مدرسې سره په خصوصي توګه مالي مرسته وکړي د دوی سرپرستي وکړي او د دوی دپاره چې دی فنډینګ وکړي نو کم از کم دا دی چې په یو داسې نیک کار کې په یو داسې ښایسته ځای کې به د هغې دا مصرف وشي چې الله پاک به ډېر لوی اجر عظیم ورکړي ځکه د 100 کالو نه دا مدرسه دلته جوړه ده په قصبه اسلامیه کالوني ذکرالله مسجد کې او د مدرسه کې چې دی دا کوم 100 کالو نه زه ګورم نو دا د قرآن خدمت د قاعدې ناظرې حفظ د دې نه مخکې کتابونه هم مولانا هدایت الله صاحب د وفات نه پس ډېر فرق پرېوت د یونس صاحب مدرسه خیر ډېره ښه په نره سنبال کړه هغه مدرسه دلته پاک خپل ځای ده خو هغه خلکو ته به خصوصي خواست کوم چې د دې سره مرسته وکړي چې دا مدرسه راچوته شي کتابونه پکې شروع شي په دې کې چې دی ښکلي کلاسونه شروع شي او کم از کم د تعمیر دا کار پکې وشي او خلک پکې وکړي نو د دې لپاره کم ملګري کم دوستان زموږ چې دي هغه غواړي چې مرسته وکړي نو ضرور دغه نمبر زموږ په سکرین تاسو ته ښکاري د قاري محمد یونس صاحب نمبر هم تاسو ته ښکاري په دغه نمبر تاسو رابطه کولی شئ د دې سره که مرسته کوئ که ستاسو څوک ملګري وي داسې وي ستاسو کوم زکات عطیات چې دي هغه امکان لري چې د دغې ماشومانو روزنه پالنه پې وشي د قرآن خدمت پې وشي او په یو ښه مصرف کې ولګي نو کوم وروڼه که داسې کول غواړي نو د هغې دغه نمبر چې دی د قاري صاحب نمبر زه په دې سکرین باندې ورکوم په دغه سکرین دغه نمبر ورسره رابطه وکړئ او حوصله افزایي وله وکړئ کم از کم د دې سره چې دی مالي مرسته وکړئ چې د دوی دا مدرسه په وړاندې لاړه شي نو مدرسه چې څومره په وړاندې ځي دومره به خلک ډېر قرآن وایي دومره به د خلکو عقاید جوړېږي دومره به خلک چې دی حدیث وایي دلته کتابونه ووایي نو تاسو ټول ته به د هغې ډېر لوی اجر میلاویږي هم د دې سره د دغه زموږ د دې ننني پروګرام وخت خپل پای ته رسي چېرته چې ښاد اوسئ آباد اوسئ بریالي اوسئ د لوی الله په امان